gerçekten yaptı. دا سيزه انت کرا ولی زخه په فقط ټیک ټاک تر اغلی پښتنې دي دا سيزه یو ته تللی دي چې ستاس په میره باندې سره چې بلا نور ته جوړ شي مز ما سره په ټیک ټاک کې دا پښتنې کا که ته واقعا پښتون اوسې او نه ماته ضرورت دی چې زه جواب درکړم اوسې ورسې ور یوټیوب وګورې بیا راسې خبرې وکړې لایف کې یو بې معنا پوښتنه کول هیڅ معنا نه لري. نور خانه نوري ځان اصلاح که د دې کارو سره د دې کومنټو سره هیڅ نه جوړیږي. خپل د مور بې عزتي دې مه کوه. وظیفه کې خصوصي دعاګانې کوه سبا مې بچی راځي. که په شرایو باندې کېږي زه خو مسافرم یم په پردي وطن کې یم تا دې خدای داسې تباه او برباد کړي داسې دې خدای بدبخته کړه چې ټول عمر په خوشحالۍ پسې وګرځي خوشحالۍ دې نصیب مه سه که په شرایو کېږي نه ما خو تا ته شرا نه وکړې نه د هغه شرا دې خدای پاک بېرته پر تا در